په کندهار کې 2000 ریډي چلوونکو ته د سولر څراغونو د ویش لړۍ پیل شوه. د کندهار ښاروالۍ مسؤلین وایي د کندهار ښاروالۍ تر چتر لاندې د یو ان هابیتات موسسې لخوا د 24600 امریکایي ډالرو په لګښت د ښار د مختلفو بازارونو هغو ریډي چلوونکو ته دغه څراغونه ورکول کیږي چې متحرک نه وي او د ښاروالۍ سره ثبت وي. د کندهار ښاروالۍ ویان سیف الله عاصم وایي کندهار ښار کې د 2000 هغه لیړۍ چلوونکو سره چې د شپې تر ناوخته کار کوي د هابیتات موسسې په مالی همکاری د 2000 عدد سولر څراغونو مرسته کړې چې ورباندې ټول ټال 24600 امریکایي ډالر لګښت راغلی دی. دغه مرسته چې نن د کندهار ښاروالۍ په انګړ کې ویشل کیږي دا د یو ان هابیتات موسسې په مالی لګښت باندې 2000 څراغان او شمسي هنداري دي. دا د کندهار ښار په مختلفو ناحیو کې هغه ریډي والاو ته توضیح کیږي کوم چې هغه غیر متحرک وي، یعنی پر خپل ځای باندې ولاړ وي. دا دغه د پاره ویشل کیږي. پر دغه سولري څراغانو باندې تقریبا 24600 امریکایي ډالر لګښت راغلی دی چې د یو ان هابیتات موسسې لخوا ورکول کیږي. په ورته وخت کې هغه ریډي چلوونکي چې یاد څراغونه ترلاسه کړي وایي چې اوس په خپل کاروبار د شپې تر ناوخته کوي او د برېښنا ستونزه یې حل شوه. د دې مرستې څخه ورورکه موږ ډېر خوشحاله یو، ورورکه ولیده موږ تاسې خلک بیا په ذاته دا لیړیوانان ورورکه بیا وس خلک دي ورورکه، د دې وسو امکانات موږ نه درلودل چې دا ډول انډواله یا شمسي یا ګروپ منارانس ولي دوکانداري به موږ در نیمه ماښام درځنو تر دغه وخت پورې وه. نو د دې مرستې څخه دا بس موږ ډېر خوشحاله یو، خصوصا بیا د کندهار ښار ولي څخه بیا دغه موسسې دغه څخه چې موږ ډېر خوشحاله ان شاء الله دغه څخه ورورکه موږ ته د کندهار ښاروالۍ د خوا څخه د عایداتو د ریاست د خوا څخه موږ ته امر وسول راسي د لیز تاسو سره یو دانه شمسي او یو دانه څراغ کومک کوو. نو موږ د دې څخه ډېر خوشحاله در مخ به موږ سهار در ماښام راځنو پورې دوکانداري کوله اوس چې موږ ته د څراغانو د شمسي راکوي او موږ د شپې د 10 بجو ناستو. د یادولو وړ ده چې کندهار ښاروالۍ د ښار د ښکلا رغونې او ولس د هوساینې لپاره د سولري څراغونو د نصبولو ترمیم کولو او دې ته ورته نورې پروژې هم ترسره کړې چې په دې سره ښار روښانه سوی او د ښار ښکلا یې څو برابره کړې ده.